دا یو معراج نه دی ښا دا ډیر معراجونه دي دا ټوله خلاصه به درته وویل هلته جنتونه ولیدل نبی علیه السلام مبارک او صحابو ته جنتونه مې ولیدل وی خوره څنګه وه اوهو مشک او زعفران وي د الله رسوله ولې څلور ولې د هر جنتي په کور کې روانې دي ولو کې خټه شته ځکه ولې کې روانې خامخا پکې خټې وي او ولو کې خټه شته خو خټه څه شی دی مشک دی مشک او عنبر ولو کې خو د الله رسوله کاڼي مي که نه کاڼي پکې شته وي او یاقوت او مرجان دا پلار به کوي په دې ولو کې داسې ولې دي پکې او رسول الله مبارک فرمایي یو ځای ته ورغلم یو ډېر اعلی محل و ډېر اعلی محل چې ورنږدې شوما نو دغه محل مخې ته یو جینۍ او یو حوره هغې به لپه راغېشته او په مخ به یې اچوله نو چې لپه به یې په مخ واچوله نو هغه اوبه به داسې څڅېدلې لکه چې ملغلرې لاندې غورځېږي او ډېره ښکلې وه محل مې ولید ډېر مزېدار و نو ما تپوس وکړه دا محل ته چا دې لمن هذا القصر وي د دې ښځې نه په خپله تپوس وکړه نو چې دغه وخت کې سړی مکلف نه خیر دی ښه چې ورغلم دا ښځې نه مې تپوس وکړه دا محل ته چا دی وي دا ستا یو امتي دی بلال دا غله جوړ شوې دی او ته څوک یې وی زه هم د هغه په انتظار ورځې شپې اړوم راړو نو رسول الله مبارک حضرت بلال سره کله خوشتبي کوله د بلال ستا د جنت ښځه مې لیدلې ده یو بل محل مې ولید ډېر اعلی او مزېدار و له مې وغوښتل چې ور دننه شم تپوس مې وکړ لمن هذا القصر دا محل د چا دی وی دا د عمر بن الخطاب د حضرت عمر محل دی عمر وی ما وی چې ور دننه وزم ډېر مزېدار و خو ستا غیرت را مخکې شو نو بس ور دننه نه شوم عمر کی غیرت زیات و حضرت عمر فاروق او جړل د بخاری حدیث دی ابي کا غار یا رسول الله ما پتا به غیرت کا خوشاله نه وجړل چې ته خو دننه شې وته نو خبر و ډېر اعلی محلونه مې ولیدل کور ډېر اعلی مې دا څوک دی وی دا د عامو مسلمانانو دی د هغې نه پس مې اعلی بلډینګونه او محلات ولیدل دا د چا دی دا د شهداو دی هغې نه پس بره چې وختم نور مې اعلی محلات ولیدل دا د چا دی د صدیقینو دی هغې نه پس مې ولیدل هغې نه بهترین محلاتو دا د چا دی د پیغمبرانو دی هغې نه پس مې یو ډېر بهترین او قیمتي محل ولید دا د چا دی وی دا ستا دی الحمدلله مای ما پریده که دیخ پل محل تا وردن نشم وی صبر کهو تا تلا دیده داخلی دو وقت شده که اگه مده قورش نو بیا با وردن نکه گه ماشاءالله وی دوزخونه می ولیدل الله او پا دوزخونه که می بیا دا دوزخونه طبقی ولیده یو درز می وارده می دا درز دا سده وی دا چه کل الله دوزخ پیدا که دا دوزخ دا سر نیو تیگا ورو غرزولا اس دا دوزخ ویخت دا ورسید دومر جور او بیا عذابونه خلق می ولیدل چې تلم یو سړی می ولید یو سړی چې هغه یو کس یو سړی وته ولاړ دی او هغه سره کاڼي دي او هغه سړی کاڼي و چې ته یو ورځ دې سر دی رابری او چې سر دی روبری سر یې چپړی شي کاڼی لرې لاړ شي وتنبیږي دې لاړ شي کاڼي پسې چې واپس راځي سر یې بیا جوړ شوي بیا ولي کاڼی بیا وتنبیږي لرې لاړ شي چې دا هغه ځای نه راځي نو سر یې بیا جوړ شوي بیا پرې ولي چې ولي سر یې چپړې کېږي او دانګې کاڼي بیا چې راځي بیا جوړېږي وایي دا څوک دی لوی عذاب کې مبتلا دی چغې وي چغې وي وایي مخکې ده وایي چې مخکې بوتم د وینو دریاب دی خوټ کېږي او سړی میانځ کې ولاړ دی چغې وایي وینو کې چې لا غاړې ته رانږدې کېږي نو په غاړه یو سړی ولاړ دی کاڼي ورسره دي په کاڼي چې غزارو کې دغه دریاب کې دننه سړی په داخلو لګي او دومره سخت ولګي چې د دریاب مینځ ته لاړ شي د غزار دونه زوري بیا را روان دی لامبو وی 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 چې نږدې شي غاړې ته دی بیا په کاڼي ولي او داسې رسۍ ولي چې په دا خوله کې ولګي دا کاڼي دومره زوري چې کاڼي په زور د دریاب مینځ ته ورسېږي مې دا څوک دې په عذاب کې پروت دی وي ته مخکې ځه وایي چې مخکې لاړو نور کسان مې ولیدل د تانبې نوکونه یې دي او مخ پې ګرۍ د تانبې نوکان او دا وینې او زبې ته بهږي مې دا څوک دی وایي مخکې ځه چې مخکې لاړم بل یو سړی دی او بل یو کس هغه ته یو کلوب یو اوسپنې یو څه ورته وایي یو قینچي نیولې ده په دې وخت کې یې ولول کې ری کاږي او تر سټه پورې وله دا وخت کې پرې کړي وینې ته بېږي مکمل یې پرې کړي چې پرې یې کړي بیا وله دی بل طرف ته هغه کونډه واچوي هغه شی او دا بل طرف وله را کاږي تر سټه پورې دا پرې کړي چې دا پرې کړي دا جوړ شوي دلته وله بیا ورکړي
ډیر اکاږي سټه پوري چې دا پری کې دابل جوړ شوی دا قصې خشلی او جوړیږي او دواړه وخت کې سټه پوري شلی چې وی مې دا سوکته په مخ کې ده چې مخ کې لاړو خزه او سړیو بربند په یو غار کې غار د تنور په شان دی تنور خو راکوټي غار دی ویخه پلند یو خلې تنګ ده او دا بربند دی پکې لکانو جنکه چې چپا وی اورو نو دیر بار راو خیجی نو زه بس را غورځیږي نګانه چې پغلی شي بیا لاړ شي مې دا سوک دی وی مخ کې ده وی چې مخ کې څنګه لاړم د دې نه مخ کې ورسېدم نو بیا مې سوري دل وی بیا یو سړی دی او هغه ته د دنیا خشاک پروت دی او هغه پنډ تړي او پرشته ډبې چې شب اوچتې کوي نشي اوچتولی دی لګیا دی پرشته ډب ورکی او دی نشي اوچتولی فرشته وهي چې شب اوچتوا او دی اوچتولی نشي وی بیا مې نور کسان ولیدل وی تخم به کر او فورا به غټېده دی به پرې کاو بیا او خوشحاله بیا به تخم کر او چې څنګه به کر نو هغه به پسل به لوی شو او دانې به ونیولې خشته به شو ښکلې دی به خوشحاله زر به پرې کاو بیا به تخم کر ما دا خو ډېر خوشحاله خلک تخم کری او لویږي څنګه دا څوک دی وی راته وی چې مخ کې ځه وی چې مخ کې لاړم نو بیا یو قوم اوخان سرول اوخان او په اوخانو به او یو سړی ورته چې شابه دا سره وه او ډېر زیات په بد حالو هغه اوخان به پرې راوګرځېدل لته بهیې ورکړې دی به راوګرځېد اوخان به پې د پاسه وګرځېدل ډېر په بد حالو ما هغه دوو کسانو ته وی چې ټوله شپه مو ګرځولم ما پوه کې دا څوک وو وی دا لومبی کس یو چې دا سر به په کاڼې ولویشته دا څوک دی دا ستا د امت ستا د امت هغه کس دی چې قرآن یې ویلې دی خو تلاوت یې نه کوي ودی دی سر کې قرآن پروت دی قرآن نه تلاوت نه کوي نه دروازې وایي چاته او نه د شپې تلاوت دا هغه کس دی زما ورونو قرآن لوی نعمت دی ښه لوی نعمت چې چاله یې خدای پاک ورکړي او چې قرآن یادول سنت دی یاد ساتلې پرز دی پرز یاد ساتلې پرز دی او قرآن چې زده کړه تلاوت بکې خو نن د فیسبوک نه څوک وزګارېږي نن فیسبوک دنیا په غب کې جوړې ده بس ملا صاحب هم فیسبوک او شاګرد هم فیسبوک جمعات کې هم فیسبوک او جمعات نه بهر هم فیسبوک ٹریفک پولیس والا سره په سړک کې موبایل او ډاکټر صاحب سره په دفتر کې موبایل اب سر ته به ولاړې چې زما فایل دستخط کاغه به موبایل کې لګې ملا صاحب ته به ولاړې زما مسله حل کاغه سره به موبایل دکاندار ته به ولاړې ما له شعره کاغه به موبایل لاغېستې یخ صاحب نور خلک وایي ځکه زما بشیر جان سره هم درې دي که څلور دي بس دې خدای د ګناه نه ساتلی دی که نه بعضې وخت کې د خدای فضل وي په انسان کنې که دا سترګې وې که نه ده سره به اوس غټ غټ موبایلونه او دی به هم ټول بیا ګوته راښکا او ناست کوو دغه یې اوس درنیشي ته خو درې څلور اوس سره اوس هم شته ده سره خیر دې غریب پرې یو مقصد له ساتي اکثر خلک دې پروګرامونه غواړي ټیمونه دې غواړي نو هغې لپاره دې ساتي موږ خو هسې دنه ګرمه مسله جوړه کړې کله کله په مجلس خوندو بهر کې زما وروڼو نن سبا موبایل تباهي ده ګورې ښه دا موبایل غلط مې استعمالوي ښه استعمالوي د علماو بیانونه پرې واورئ تقریرونه پرې واورئ دین پرې خور کې چې څوک د دین خلاف لګیا دی په موبایل باندې د هغې مقابله وکړي د غوږ ګناه د سترګې ګونه او د ژبې ګونه دا نن ټول په موبایل روانه ده زه خیر په دې وجه د بله جمعه بیان درته وکړم دویم هغه چې تا ولیده چې د وینو په دریاب کې دا سود خور دی سود خور سود کوي دغه یې د قبر عذاب دا د قبر عذابونه تا ته وښودلی شو دا ستا امتی دی سود خور نن سبا خلک څومره سودونه کوي پیسې بینک کې کېږي وی منافع پرې کوم هلکه سود دی بل له پیسې ورکې ها دا لس لکه روپۍ والا او ما له په میاشت کې مستقل 15,000 روپۍ راکړې 10,000 روپۍ به راکړې سود دی ظالم قرض ورکې کل قرض جرى نفعا فهو ربا او په هغې فایده حاصلې سود دی قرض پیسې ورکړې په هغې به ځان ته فایده نه راکاږي ټول سودي کار ملک پورې ترقي نه کوي زموږ ملک هم ټول په سود روان دی بینکونو کې ټول سود بار ملکونو نه چې اخلي پیسې په قرض په سود نو چې څه ګټي نو هغه سود خور به هغې له ورکې ډېر لوی خطرناک جرم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای د سود یو روپه د شپږو ډیر شو زنا کارونه زیات شه خطرناک شه در هم ربا اشد من 36 زنیتا د شپږو ډیر شو زنا کارونه ګناه زیات
او بل ځای کې راځي چې سود او یا قسمه ګنا ده او یا قسمه په ټولو کې وړه ګنا ده چې سړی خپلې مور سره بدکاري وکړي. سود چې خوري داسې پرس کړه لکه چې ما خپلې مور سره او یا کرته بدکاري وکړله. دومره خطرناک شی او خلک په سود کې لګیا دي. څوک د موټر سیکلو په کاروبار کې سود کوي، څوک د موټرو په کاروبار کې سود کوي، څوک د ځمکې په کاروبار کې سود کوي، څوک په نادو پیسو کې سود کوي. ظالمه سزا رې دغه د بچو له ډېرې، اے ظالمان مسئول لڑے رہے، اے ظالمان خزے لڑے رہے، اے ظالمان بینک لڑے رہے تا خود سبا روانے دا غصود دا غشی کے بپروتے پا دا غصود وینو پا دریافی بپروتے. اے ظالمان ولی عقل نہ لڑے، ولی سوچ نہ لڑے، ولی فکر نہ لڑے، ولی سود کے پیسہ لڑے رہے نو دا غصود دا غصود چا لڑے رہے در نپاتے دا دا غصود وینو دریاف برد کو خود کے دلیو بے ابل چی دے ولی دا چی اغا وقت کے بیش لے دا دا دروغ جن دے دروغ وی نو اغا دا دنیا گوٹ گوٹ تا رسائی وائے کنا نن دا موبیل والا ټول په موبایل دروغ وایي او خوارۍ ټول دروغ دي په موبایل کې. چې څوک یې نیک وخت هغه پسې دروغ جوړ کړي او بس خواري شي، چې څوک یې نیک وخت هغه پسې دروغ جوړ کړي او د دنیا ګوټ ګوټ ته یو ټک ورکړي او لګونه خلک یې وګوري پخوا خو بدای وجوره کې سړی کېناسته بله بیا بیا بلال بلې وجرې ته بلېله بلال بلېله بلال خلک لکه پلان کې په وجرو ګرځي او دروغ خوري. نن خو د کور په ګوټ کې کېنا او دروغ جوړ کړه او یو بټن وا یو بټن زرګونه خلک یې وګوري هغه هم سوچ نه کوي. یاد وساته موبایل والا په موبایل دروغ بالکل مخ وروي خدای ته وګوره سبب قبر لده دا د قبر عذاب دی. او بیا بل څه کې چې څوک بلې چې خوارۍ یې څه ورته ویل کا چې دا بل ته خوارۍ شعر کیا شعر کوي دا پکې سر کې شریک دی. دروغ هغه جوړ کړه ته ولې شعر کوې چې دروغ د لږ کلم په موبایل دغه ډیلیټ کړه ختم کړه شعر کومه ګناه کې ورسره شرک سر کې شریک کېږي. بل چې د کوم ولیده چې نوکانې د تنبیه وو په مخ یې راښکل غیبت والا دی دا هغه کس دی چې دنیا کې غیبت کوي هغه د قبر عذاب دا دی چې تنبیه نوکان به وي او په مخ به راکاږي او مخ نه به ویني بیږي. بل چې د کوم ولیده چې تخم به کره او لویده به خوشحاله وته د مجاهدین دی الله په لار کې د کافر په مقابله کې سر ورکوي او مال ورکوي دقه مثال دی سو عمل زیاتیږي. لکه هغه کس چې هغه لګیا دی تخم غلط کری او اوچتیږي او پرې کیږي دقه سره د عمل زیاتیږي. دیچه مرگ تا رسیگی نو دبا دوم را غلط سوابونو گتلی چی داغی بسو شمیر نشی کوری قبر که بوت داغی اجرونو سوابونو می دویگی اگر بل چی اوخ والا دیو کتی او خان بیسر رو لطی بیور کولی پی کردی دل داغ خلقی زکاة بی نور کو بو دنیا نور کئی سوک زکاة مولاوتوی زکاة ورکا نی ورکی علاکه مالا مرا کوا مولا سی بوتوی خور لورکا چی غریب دا خورایی لورکا چی غریب دی رور لورکا چی غریب دی ترور لورکا چی اجازه دا دا مور خور لورکا چی اجازه دا گاوندی لورکا چی اجازه دا ای دا خدای ظالم ولی دا بچو دا پارا خیر خراب دی زکات چی نورکی یو مال ساتی چا دا پارا زکات خو با مالدار را دی پا غریب خونه را دی پا مالدار زکات تی کرد تو خو مالداری مال دا سرشتا و نورکی نو بچو لر ایره قسم پا خدای کدی دا بچی پا کار نیک بچی بلی پا کاریگی بلا مالی نی پا کاریگی ما یو سړی ته په خپل مې پلار دی به حج تلې دی مهرباني وکړه حج ولا وکړه وست دې لسی کم وخت مالدار تنخواه لی غټه تنخواه لی غټه بسر دی مې پلار له حج کوی کو به کنه یله کدا غټه منګله کې دل جوړ کړی ا موټر خو تا ته پاتې شو پلار دنه لاړو غټ لن کوذری تا ته پاتې شو ودا به خرج کړی حج به کړی وکړه لما څه کار کوي ولا کو حج پاګه پاره ته کما ما پاره اوس وسره سکه مې تا زره خنه دی کړی بس وی کړی دی نو حج به کاو کنه مولوی سه تا غطا ولی نصیحت تا کوجی حاجو کا ما خدای دے نپا تاو کی چی مالا پیغور راکے نا دے خدای پاگا بخیزا ما پیسا تو خود تا دانے ما چی ما ولی ولی گجی دا ولی حاجو کم تا تا بے مولا حاجو ما غطا میلی ستا پلار تا میں بیلی چی حاجو کا بار بار بے چی حاجو کا اگر میں ندا مانا لے وچی ستے ندا مانا لے خدای ری پا دوزا خوص وزے خبر خطا خوص وزر سکے دی بچی لگتے اگر پلار دی بچی لگتے لے وار اگر پلار تا ما نصیحت کا خدای تا گورا حاجو کا لار بشو بونی سے دوا کا وکن یا لکه مالدار یې حج وکړه مولي ته دوا وکړه لاړ به شو کنه خبر پاتې شو دقه سې لاړ لین کوزرم پاتې شو بنګلې ویله جوړه کړه وادې ولو کا هغه څه بچي ته پاتې شو بچي وي خدای په دوزه خوښ ودی دې بچو نه زکات نه ورکو مال دی رې زه خدای ته مثال ورکې نو چې دې مثالونه زه پاسم ته عمل لکه څه وکړي ورکه زکاتونه مې پرې دې په ځان بچو د پاره د نسو د پاره خپل خیر مخ خرابوي خدای ته وګوره سزا بدل خدای په قبر کې درکې عذاب بدل خدای درکې اے چې پسارو کې زکاتی رسول الله مبارک فرمای دا په قیامت پر د پاسه ګرځي نقد مال کې زکات نه ورکړي رسول الله مبارک فرمای د بخاری حدیث دی د نور کتابونو په غاړه کې به خدای د مال نه مار جوړ کی مار
بیا په غاړه کې پروت دی په دې وخت کو بټګونه ورکوي دلته یې او څه به وي وتا غمار انا مالوکا انا کنزوکا زه ستا هغه مال او زه ستا خزانه یم دلته په دې وخت کو بټګونه ورکوي او قرآن شریف وایي والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله وبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتقوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنستم لأنفسكم بذوقوا ما كنتم تكنزون تدي مالنا بخدای جهنم او تختے بتے دا اس پنی جوڑی دا اس پنی تختے او دا جهنم پا اور بے گرمی او دا اڑخون لو شال ب پی داغون ور کی او سب وئی ودا ستا غمال جمع کڑی دے اس سزا سکا ان لو ولا خیر خرابو سپتا لگی دا مرگ او دا جون چکل ور دنیا نه نه سبا گوری مرگ نہ بسان شی بی بے گاز شپ ٹک ٹاکی او سار وقت اعلان شی پلان کی مل دے پتہ نہ لگی چ ادش چ سار بروخ پاسے او کبا نہ پاسے دا کاس مپرے دے پزار مال بچو لا زامن ولا مڈے راوے خدای تا گوری حلال ولا ڈے راکے مردار ولا مڈے راوے بیا دا دقا سب سار دے لگا اس خات مات پاسے ور کی مال دا خاصے دا خلق دا شرم نہ کہے اس خاص صابون جب جامن پہ نہ پاکی اجانی مازونا دا پلار پسې خیرات کوم هغه درې ما وغه جمعه مو موصل ویختی ما لویختی در پسې کوي پلار پسې اتا پسې پلار پسې ثواب د پاره نه کوي او ته مکوا مړه دې پدې جمعه مړه یاره خلک به وچې مونږ یې خوړلې و د داړو مونږ ونه خوړل ټول دریا خیراتونه دا ثواب خوړل دا ټول دریا خیراتونه دي چې اوسلې دا وي د پردې مې خوړلې ځکه کومه نو خطا خو بدل شو کنه خلک وي پلار پسې اړو خیراتونه خوریا شو کنه جمعات کے نور کے کہ پلار تارے ثواب رسے گی مدرسہ کے نور کے پلار تارے ثواب رسے گی غریب سر پٹ مدد نہ کے اول تو تینزر دے گا اولاس دے گا پخے خدای دا پارا پخے مونگ پا دیف سپی گو دا خدای دا پارا نہیں لیداخے سے پخپل جن خیراتو کا پخپل جن خیراتو کا پخپل جن خپل زکاة ورکا خپل مال خرچ کا دنیا کے خدای در کی خیر کے او خدای تا گورا بچو دا پارا حرام مجمع کا زمونگ نصیت کی رہتے کہ وہ باقی ستاسو خپل خوخا ابل سڑی کتاب اولی دو چیغا پتنور کی بربند لکان او جنہ کے آها دا زناکار گوری زنا یواز دا اندام ندا دا مارونو زنا دا سترگیم دا زنا دا غوگم دا زنا دا خلیم دا پا موبیل کی دا کم پلمون خلق گوری جنکو تا پی خلق گوری دا دا سترگو زنا شو کل زنا شو عبدالله ابن عمر نافع وی شاگر دے دے وی عبدالله ابن عمر سر پلار روانو وی وادو دن ندنگا که دل وگنو که گوتیو مندلی فی سمان دلالو نو بیا دا وگنو نگوتیو ویسے نو بیا دن دنگ راتا نو بیا گوتے او منڈلی نو چی سمان دی لالو بیا ڈنگ ننگ راتا نو بیا گوتے چی ویستے نو بیا زرو منڈلی چی لوری لالو او گوتے ویستے نو ڈنگ ننگ راتا بی ما فی عوی موتو چی عبداللہ ابن عمر دارے سے چلو کو بی قسم پا خدا چی حضور پاک میں پا دقا شکل نوی دی دا کار بمی نوی کر دقا سے ڈنگار رسول اللہ مبارک وغا کی گوتے منڈلی اگی پوری گوتے منڈلی چی ڈنگار بین آوری دا نو اگی با دا ڈنگارو دا پارا گوا کی گوتے منڈلی چی واو نرم مونگ دا ڈنگارو دا پارا گوا کی اگا شیور کو چی واو رو کہ بس ہو کے وہ نرے وہ زیو آورا دا پیغمبر امتی مرد عاشق رسول ایمہ اوی گوتے ورکا چھے ناورے توی مشین ورکا چھے واورے آن دا پیغمبر امتی وے سفارش بگوالے قیمت برد کم طرف مونگ رواج دا وقت زینا دا خلے زینا دا وقت زینا دا سترگو زینا دا لاس و پوچھ زینا پسے رواج چھے دا ٹول زینا کار سڑیو بربند بپراتی تنور کے اس پر جی بچے ہوئے اللہ دے مساعد دی کشر کل نوجوانانو بچو تا بیم نوجوانان بچی چی سمر دی زما آواز دل تک موجود را سر ناس دیو که اوری زما بچی دی بپی خواب کیگم چی میرا بانی وکی پا موبیل بسندری نوری خان او پا غوگونو بدا بلکل بناوری گنا او پا سترگو بگنا تا نگوری که خیر انشال نحو نزید خیر استعمال که موبیل بچی چی خودم زوانی که برکت پیدا کی او چې دا ګناهونه تاسو په موبایل باندې ګورئ ما په خبرو مخه پکېږي زه اصلاحي خبره کوم نو جون به دې تباه شي په بیمارۍ به واوړي په داسې عذاب به واوړي چې بیا به چاره چل نه ورځي ورته وګوره په چین کښې نه دی راغلی کورونا وایرس نوله دنیا یورپ په عذاب کې پروت دی یا به څوک مري یا نه خو په عذاب کې پرته دي د چین هغه صدر چې مسلمانانو سره به یې ظلمونه کول پابلو تللی دي جومات د مسلمانانو جومات ته وغوی دوی دعا وکړه چې دا شیخ دی ختم یا بس سل مری یا بس دو سو مری یا تس آڑو سو بمر دیشی من وایو چا خدای دی مسلمان تا خیر کی لیکن زمارونو پا ٹینشن کے ٹولو یورپا چھوڑ دی دا عذاب دیر دیشی پا ٹینشن کے وکلے کہ خدای پاک نور ہو جی اوڑا زور کا خوارے کلا سبا کیا دا خدای دا عذاب سر ننن امریکی سر یورپ سر چاس تر ننن پورے لڑنگ گئی وارس علاج سا پورے نارو نو دا خو علاج نلی جی دا دا بونگا خلا کی کئی خپل وائرس خدا دی خپل انٹی وائرس خوص دوی را نلی خدای دیو ماشی علاج من سر بیانیشتا اونی کودشو وی غبل سړی چې هغه کوم دغه به وته چتاو پاند او نه به شو چتولې دا هغه کس دی چې کوم امانت کې خیانت کاو
دغه به صدای پن بتړی او فرښتہ پټه ورکه یو دی به چتوري نشي امانت کې خیانت یوازې دا نه دی چې دا تا تر مال مکه خود په دغه شوي کې ناشته ونی راکی نه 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 امانت ذمہ داری ته وي ته په وزن کې چاله شي کم ورکه دام خیانت دی وزن کې نوم د تنالم یو ځای کې مې غوښه واغېسته بل چا راته وی ما ته وی دنه دی ولې واغېسته بیې ولې وی کاڼی کم دی دا لکه مې اوس مې واغېسته اوس واپس ما له ورکول ګونه چې مې هلته وتړله واقعی په دوو کیلو کې راته یو نیم پاو کم راکړ بس مې اوس په څه جګړې او سړیم داسې و چې ګیره د نامه نه اوږده وه او ښه مزیدار د زیتونو تیل ورکړو سم چما کې یې واو زیتونو تیل او رانجه په سترګو کې همې رانجه خو ټول تاک پاس کړي دي موږ وایو چې رانجه ګران دي او زیتونو تیل نه مېلاویږي دا خو تا ټول ما پې سم ګومان وکړو چې دا خو شیخ الاسلام دی دا خو بلې غوښې شیخ الاسلام دی او داسې ما ته وي شیخ صاحب په خیر مټې به راته ونوښتې او چې شی مې لوستو ته لکړم مې څونه توان نن برې څونه بچو لغه تبی کړي دا د پرته نه دی چې دا کاڼی سپک دی بیا راته چا وي ما ته وي دا کاڼی چې کوم دکان کې خرڅېږي درې قسمه کاڼی دي یو ډېر کم دی یو داسې درمیانه دي او یو داسې برابر یا خدایا ویل څنګه دي للذین ویل للمطففین الذین اذا اقتالوا علی الناس یستوفون و اذا کالوهم و ودنهم یخسرون وی خدای دی هغه خلق هلاک کی الله خیره ده خبر په معنا دی انشاء دغه خلق دی خدای وی هلاک کی الله وی چې د بل نه پوره لی او بل نه کم ورکوي پول اسپکټر روانو نو هغه چیکنګ یې کاوه چې چیکنګ یې کاوه نو چې هغه سړي تلی وکته نو په یو طرف به شي درون راته او په بل به سپک راته هم هغه شي به چې یو چابلي کې به چې درون به چې بل کې به چې سپک به هغه پول اسپکټر حیران چې خدای تاسو مسله ده هم دغه یو تلی ده چې ګورم یو خوا شي کم خي بل خوا زیات خي هغه چې به غشتل کول په هغه یو چابلي به کول او چې به کم ورکول په بل به کول دا خپل سپیشلایزیشن دی کړه دی کې پیګډې کړی و ظالم بچي پول اسپکټر حیران و یاره وي زه څه خبرې مو خدای تلی ده نو یو سړی و حاجي صاحب و حاجي صاحب ما بچر جان آجی ندی پودے سا بچر جان لے وزاری او سڑی سکوا رکھا بچر جان تے ما جی مل دیکھلا اصالی وطوی تا خوز پستر گو تمانی دسنگا جی ما دے وطوی دا سکتے دا جان نو دے بعد او سارا جان بدنام شی خب پکی گو بنا ٹول نگوار بازے بازے او باو سارا مولیانم بدنام شی کب مولا چروانی کئی خلق ٹول بیا یاد آئی دا سیدہ کنا دا مولیان با محتیات کی ٹول وطر بدنامے گی اجان به احتیاط کې ټول سره بدنامیږي تبلیغ والا به احتیاط کې بیا ټول تبلیغانو سره بدنامیږي پیران به احتیاط کې بیا ټول سره بدنامیږي ګیرو والا به احتیاط کې بیا ټول شیخان بدنامیږي هغه جی صاحب راغی په فول انسپکټر ته وای وای دا سچ دی صاحب وای په دې شي منطق نه پوهیږم وای دا ورته زوخه وای څنګه وای دا ډنډه دې دی خو یو ګوته وګدره بل طرف یو ګوته وړه یو خو ډېر ښه بل پکم ښه او حاجی صاحب تا ته څه پته ولګي امام ډیر عمر دا لوبه کړې دا حج می پکې نه دی امام ډیر عمر دا لوبه کړې نو دا هغه خلک دی خیانت دام دی چې په وزن کې کمی ورکې خیانت دام دی چې تا نه شیخ والی ایک نمبر او دو نمبر ورکې خیانت دام دی زمیندارو ته مې چې بره ټماټر خشته دي په کریټ کې ولاندې خراب پراته دي الوګان بره غټ دي ولاندې واړه پراته دي ډوړه چینی دی راوړل په پور کې دی ورواچول چې خشته شي او رنکار دی وسره خټبل ورواچو دا ټول خیانت دی ټوله ګناه ده چینی اچي په ګلکې نن سبا وی ما ته هغه خلک وایي چې اچوه خدای وایي ما اچوه هلته منې زه ټیک ده که په پور کې سوړه لگا چې ده څه دپاره خیری دپاره پر واچوه سوړه خلک اچي چې خیری پیدا شي پروا نشته لیکن رنګ کار څه دپاره شي رنګ دپاره چې تور دی چې سپینه شي هلته بیا درې میاشتې په دننه پکې چنګیو شي ظلم نہ کیا نہ تگی نہ دو کنا اگر پہ حج گئی حج میں ہو کا جی صاحب جی صاحب او خلتا کمیس د گٹو برابر او چلا امام نی مصلی تم ور مخ کی شی جی صاحب پس مس کو مجی سے پرون پین زمان رنگ کاٹا چولے دے جی صاحب مصلا والا جی صاحب نہ بانگم سوک نشی ویلے مولا کئی کو جی کئی تبلیغی کئی ٹولا گناہ ٹولا گناہ دا خیانت شو هلته مې بل اغېستل زما خو د ټولو سره دغې که نه واسطې په لاره ځم نه سودا ما لکه نه دي اکثر ځله والو پېښور کې را روان وم هلته نیمبوانو والو چې نیمبوانو والو خشته خشته نیمبوانو چې سړي ته مې وکتل هغه هم بډې والې وې او سترګو کې د هغه هم خو بله رانجو او ګیرې له چمک هم ورکړې
او جارو سره وات خشتن بانو مې پسو وی په دې مې را کاله کایو کې لورا کوم دې دار چې لاندې ورل مکه سو بیره په ګرو چاندې کاکا دا تا بر وداو په چا خلصو مې دې په پلاس چا خلصې دې سره ما ستا لوګ چا خلصې ما خو په قرې ستاد ما خو یو دا بر غټ نولې دل مې دا بر کې او راته دې اومې چې دا بدل کو اوس هغه ته نه وي په دې دا نه ورکو مې کاکا قسم په خدای دا خو ته نامه پوری کړه د یټو ته ورسې کنه او دا خو پتا بیگا پوران جا چولی کر کلوم پکی ورواتے او دا خو تا بڑی سلور گتے والی دکھتے کنڈو تای پورا سیکھا نا او رولش پتا حجو دم کے او دا حرام خوری کے قسم پا خدا جنت حرام نی ترسو چی دردی حرام خوری سزا نی در کر سکوی پتم تر پروا دا چا دا مولا شکل جوڑ کلے دے شکل دا مولا دو کے چا دا تبلیغی شکل جوڑ کلے دے دو کے چا دا پیر سیف شکل جوڑ کلے دے دو کا چا گیرہ پر خدا پٹکے پسر کلے دے دو کے دا پارا دا دوے مجرے دے دا چې دنیا د پاره دین استعمالی ده نه کټ پالی فلام رزیل او حرامی بل نشته ته دین د دنیا د پاره استعمال ته ګیره دی د پاره استعمال ته پټکی سپکه ته علم سپکه ته تبلیغ سپکه ته سنت د پیغمبر سپکه دا غټ رزیل دی چاله دې تیر کړه خیانت خیانت دی ته ویل کیږي خیانت ګر نو خیانت یوازې غیر ته نه وای کم سړی باندې چې کم ذمہ داری پورې دا او غ ذمہ داری نه پورې کوي اټول خیانت ګر دا هو تاسو نه بد نه کړ سبب خلک کوئی دا ټول مولي انداسي سبب خلک کوئی دا ټول تبلیغ ولا داسي سبب خلک ټول جی انداسي سبب خلک ټول ګرو ولا داسي سبب خلک ټول پټ کو ولا داسي ظالم دا پیغمبر سنت نه بد نام کړ دا مارو مو دا پیغمبر مبارک امت یې امیو دا مو ایمان دی ټول الحمدلله او مو دا دعوه لرو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره خدای د قیامت پرې ورته کی دا غه په طریقه به زیاله وکیږي داغه طریقې به خوره په دنیا کې دعوت په چلے تبلیغ به کې دعوت په چلے دین بس دکې بل تبخه سنت دیرا کې دنه بجون تیرې یعنی تش د پیغمبر مبارک د سیرت په قصو هم کار نه کیږي د سیرت مقصد دا دی چې د حضور پاک عظمت لوی وستا دې تر کو دشي او د رسول الله مبارک نبوت په سج استا په جوړ کې پریو دی او د پیغمبر مبارک صداقت استاد ته داخل شي او استاد له کې دارا شي چې خدای د هغه پیغمبر سره قیامت پر مرګري کا اب د هغه په طریقه کې به طریقو نه کی خیانت بنا کې ګنا بنا کې فات مساتو باقی د دنیا دا سره دا وخت سیلاب وخت دی د دې وړو وړو ساس کو نه ان شاء الله الله معفي کوي که سیلاب خور دی د دې وړو وړو ساس کو نه هم توبه به وباسو جاړو به خدای تعالی به معفي کوي خو د دې غټو غټو سوټو نه او د خټو نه ځان ساتو ما په دې خبره مخه پکېږي زه اصلاح د پاره وایم لمه درد کوي په دې بچو مړه خو کېږي په دې مسلمان مړه ځان ټایم وایم ما کې بل دنیا کمې وي خو ما ته خپلې نه ښکاري ا پردې راته ښکاري ځان ته مې خدای دې مام زما بچي ټول دې مونږ خدای پاک دیندار او صالحانه ونه کار کړي نو مونږ له خدای دغه عظیم پیغمبر نه کړل نو مونږ لوی شخصي یو مونږ د پاره سونه دعاګانې غوښتلې دي امت د پاره نو مونږ به هم لږ څه ناڅه ځان په صراط مستقیم برابر کړو باقي مو مدد ان شاء الله د رسول الله مبارک د مخ او د برکت نو باقي الله مدد کوي دعا کہ چھے اللہ پاک و مرحمد خدایا مم در رسول اللہ مبارک سوچا موتیان جوڑ کے اللہ دا غید جنر اعلان دم جنت دا خیل کے دا غید مبارک لاس دا حوز کوثر و بم نصیب کے خدایا دستر گو دا گناہ نمو ساتے دا جب دا گناہ نمو ساتے دا غوب دا گناہ نمو ساتے دا لاس دا گناہ نم حفاظت نصیب کے خدایا روخ سے حتم نصیب کے اندامونم روخ کے خدایا یو زنانوا اگا غریب کویدن شوی دا او نگہانی پستر گو ماندی سو چل آگلی غریب بلند شوی دا لندن او داسې وسره ټول والسان پریشان دي غریب سره دعا کوي چې الله ولا روح صحت الله شفاء ورکړي څومره بیماران دي الله ټول شفاء ورکړي الله دې مجلس کې کوم بیماران دي شفاء ورکړي الله کورونو هسپتالونو کې کوم بیماران دي شفاء ورکړي خدای چې څو قرضداران دي قرضونه اخلاص کړي خدای دې چارې د کم دي کوتا دي فرا خروزي ولا ورکړي الہ العالمین مونږ ډیر ګناګار یو مونږ ډیر جزا یو مونږ ستاسو ذات نه بغیر الله بل هیڅ سره نشته خدای مونږ قدم په قدم ګناه کوو مونږ د سترګې کو د غوږ کو د پلاس کو پروردګاره خو خدای دا ایمان دی چې د بخښنې کور تا سره دی لاو معاف کا خدای زموږ دا بچی معاف کا زموږ دا کشر کل معاف کا دا لکان او جواران خدای معاف کا خدای تی دیندار کا صالح ہے کا پروردګاره الہ العالمین چې دا چا په موږ کې دښمنه تر په ګرین دی پر وګي بدلې الله د زنانو په سرونو د حیا د پردې صدر واچو الله زموږ دا بیان چې څوک اوري څوک کې ګوري بار ډیر مسافر دا ګوري الله د ټول مسافر خیر نصیب کا برکت نصیب کا چې څوک اوري څوک کې ګوري د دنیا او د آخرت خوشاله
نصیب کا او د پریشانو نه الله په حفاظت او پامان کې وساته بای دوستان دی ټلیفونونه کړی دعاګانې غوښتلی الله دغه دعاګانې قبول کا خدای باندې دوستان قید دی په بار ملکونو کې قید دی دوکه چې الله را خلاص کی خدای د مسلمانانو قیدیان او سیران را خلاص کا او خدای چې څومره پریشان حال دی الله پریشانی په خوشالو بدلې کا الله چې څومره مسافر زموږ دی جمعه ته جمع لري لري زین راځي الله په یو قدم اجر ورکا خدای ته د دنیا او د آخرت خوشاله نصیب کا ته د ټول مقاصد او حاجتونه پوره کا او زموږ د محلي خلق او د وګړو علاوه چې کوم خدمت کوي د دوی او دوی سره مینه کوي دی محبت کی لارے جارو کئی خدای دی لم اجر و برکت و خوشحالی نصیب او گزو دے کا الہ العالمین تب دنیا و داخل خیر نصیب کا او دنیا و داخل دا پریشانون فام نومان کے وساطا و صلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آلی و صحبه اجمعین سیدانو کلی پیر ولی شابا چا خور و پت شیبو اللہ دی مغفرت نصیب کی او اللہ دی والسان کا صبر ورکی بازی ملگیری قرض داری دی اللہ دی قلزون اخلاص کی بازی بیماران دی رب العالمین دی ولی شفا ورکی زمان دا مغمر گلی دی دا جامی دا مادل تا خدمت کی نور حبیب اگر ایک بیمار دی اپریشن اکڑی دی اللہ دی شفا ورکی دا یو بلا مسئلہ دا دلتا کی پدی شب قدر کی او اف ام والا دی اباسین اف ام والا شب قدر کی ریڈیو دی اباسین اف ام والا او سٹیشن دی ہر سار او بجی زمان بیان آوری خلق ہوتا ہر سار او بجی نو دا کورا یو اف ام والا دی لیکن دا دین خدمت کی جو اف ایم والا دے باسین والا او دا دین خدمت کئی نو دا گور دا سے اوری دل پکار دیس پکار دی مسلمانانو لا کہ دا سے قسم بیانون اوری اللہ دے چے سوک دا خدمت کئی دا من دا بیاناتو دا چلا ولو اللہ اٹولو لخیرونا برکتونا عافیتونا ورکی او اللہ دے دا دین نشر اشاعت مزید توفیق نصیب کردو لگی سر منزل